یا ولی قتل کړی شو او بیا پنسی شو بیا زوړند کو بیا مې چراغ کړو اخوا ته بوټي ودالو چې هغه ته مې صدر ورواچو او هغه کې مې زوړند کړو جی التنه در اخو سلام ملخو دکو ما ته وې ما چې دلته به د کلی سپیو خوري د سپو د وجه مې دلته نه یوړو الته پټو ته د چا خون د په اسانه مالې لکه ما چې غسته داول بچ ما خوتن وزي شو ما بيغه ما بسار را پاتې دم درې مېش مې ترجي ګنټه خو به درې ګنټې خي زه په ډېر په معنی ترجي خو فوکه مو شې وکړ دې سیوا چې پانسه ختم شوه نو یې هم ختم شوه بسم الله الرحمن الرحیم یو سو میاشتې مخکې یو ولی قتل کړی شو او بیا پانسی شو بیا یې زوړند کړ ډېره یره وه ترخه وه په هغه علاقه کې چېرته چې دا وقوع شوې وه په هغې کې بیا ګرفتاري شوه دا دواړه ولاړ دي په دې کې یو سهولتکار دی او دا بل چې دی نو هماغه قاتل دی مقتول خیال شاه ویلې کېږي چې د خپلې غریبۍ او د نیستۍ له وجې مور پلار نیا لور که چې دا به راغټ کی هغه خیال شاه د نیا خدمت کو پای کې راغټ شو کې غریبی او نیستی نه وه نو بچی به په خپل انګړ کې راغټ شو خو صاحب چرته چې د ډوډۍ تکلیف جوړ شي نو اکثر بیا مور پلار هم کوشش دا کوي چې خدای پاک موږ به تیر کو خو چې دا په کور نار بچی دې ته خو کتی نشو خیال شاه هم په خپل انګړ راغټ نه شو بلکې نیا کر رالوې شو بیا د د دلاسا وجلې شو دا یو بلاند کیس او اکثر داسې کیسونه کې سړی اریان دریان شي چې دې کې به آخر څوک ګیریږي خو صاحب داسې خلک شته چې هغې ته موږ پولیس ډپارټمنټ وایو او قدرمنو دا له دې یو کامیابي ده موږ ته بلنه راکړه موږ د دې دا هڅه تاسو ته هم ږدو ډېر عزتمند ډېر ښاغلی ډي ایس پي نواب صاحب او ایس ایچ او ظفر صاحب او چکم آئی او دی انویسٹیگیشن آفیسر خوشحال صاحب آئی هم دلته کې موجود تھی دوی سره هم خبره تیرې کو نواب صاحب یو جهان مان داسې کیسونه چې راشي چې بالکل پته نه لګي چېرې دی کې بسی او نن سبا قاتلان دومره تکړه شوي چې شاته ځان پسې نخې نه پرېږدي دا سو او دی څنګه گرفتار شو جی بسم الله الرحمن الرحیم یوسف جان لاله ډېره مهرباني ډېره مننه چې تاسو رالی او دا د خپل په شیشې په مخه راوسته او چې خلکو ته خبر شي د 21/2023 سحر وو چې کله مونږ ته اطلاع ملاو شوه چې یاره په شګۍ کې دا پټي دي په دې کې یو لاش دی او هغه په ونه پورې زوړند دی نو هغه ټیم کې زما سره چې کومې سچو حمید خان زه په خپل هم لاړم هغه هم لاړ موږ مقیله لاړو هلته یې دی بالکل په هغه تار باندې چې کوم تړلی وو فایر پیښې او ډېر په وران حالتو کې د زوړنو په هغه ټیم کې د کلي د ولس خلک د محلت خلک چې کوم هغه هم ډېر په دغه کې وو چې یاره زموږ ډېر پرامن علاقه ده زموږ په دې کور کلي کې نه داسې څه قصه شوې ده او نه دې ته د بهر خلک راځي نو یقینا چې ډېر زیات ګران مقام وو بیا په هغې کې زموږ خوشحال خان چې کوم دی چونکې په مینځ کې پکې سي جوګان زموږ دوه درې لاړو خو ما خوشحال خان چې کوم دی د هغې ورځې نه په دې کې انبورډ وو بیا د دې په سی ډی آر او باندې په لوکیشن باندې او په دې باندې موږ کار شروع کړو په ساینسي انداز سره خو عجیبه خبره داسې ده چې کله د دې مقتول پلار به موږ دلته راوغوښو موږ سره به ناست وو نو موږ به وي کاکا لکه دا مړی خواسې نه کېږي ستا به د چا سره نو هغه دومره ساده انسان دی هغه به یو دم په سترګو کې به یو خیرالي چې قسم په ذات ته خدای که زه په چا ګوته خودی شم خو د زړه هغه تړک او هغه احساس ورسره دا وو چې موږ به کله ناکله په داسې انداز باندې کار کوو یو ځای ته به ورسو په چا به ودرو چېره زموږ میجارټي شک دا کېدی شي 30-40% موږ ورسېدو ته څه وایې هغه به نه زه ګورې به بېګنا سړی زه دعوه نه کوم ما ته به داسې سړی راشي چې یقینا چې زما دا زوی کړی په هغه باندې به زه دعویداري کوم او زه په بېګنا سړی باندې نو هغه به داسې تقریبا دوه میاشتې درې میاشت دا دویمه میاشت روانه ده مارچ تقریبا په ختمېدو دی
او دا هر دریم سلورم ورځ باندې او دا چې سړی دی چې لکه بے وسو سړی دی کنه خپل وس د سیستم نه دا چا چې سکنی الله ای نه ای الله ای نو لکه شاته خو بدیر کیسو کې خلک ډیر منډې تړي او کیسې بيسي خو داغه د مقتول بلار چې کوم دی هغه بزیادت نه دلته کې شتمن خلک خوشتا پاله مین خلکوم شتا لکه ځان چې والي نو دسي منډې تړي ولې وای نو دا چې کله ناکله براله په پردي پارم کې کار کوي داغه بسې خو بهرحال د خپل زوی غ تړک او کیسې بجره کې پرتاوا نو دا غي نه پښې بیا مون کله په ملزم مدریدو ملزم دا خبره ده چې الډي دل چې کوم جنې ورکړله الان کې غ جنې یم دا غ جنې مور دله د خپل مور په خدمت کې ورکړی دا چې د زما د مور خدمت کړی دی نو زه ول د خپل لور زکه ورکوم یو جهان من نواب سه جی ظفر سه تاسو پکې سه ویل غواړي بسم الله الرحمن الرحیم یوسف جان صاحب ډیره مهرباني دا په 20 جنوري باندې چې کوم مون سره دا بلند مارډر کیس شوی انټریس کې سودا موږ د پاره غټ یو چیلنج وو افسرانه بالا طرف نه موږ ته سخت هدایت انسټرکشن وو د کیس د ټریسینګ د پاره نو له هدا د دې سره کې زمونږه ایس پی رولر صاحب ظفر احمد صاحب داغه په نگرانی کې ډی ایس پی صاحب خوشحال خان زمونږه انویسټیګیشن افسر زما موږ خصوصي ټیم دې د پاره تشکیل شو او سینسي بنیادونو باندې او لوکل چې کوم زمونږه انفارمیشن وو هغه په وجه باندې موږ الله پاک دې کیس تور وسلو کیس ټریس شو کیس یې واده ټریس نشو بلکه مونږه ملزمان مرشت کو او دا غینه کوم علاقه تل جو غم ریکوري وشو چې تاسو دا وړاندې ولاړ دي ډیر ډیر شکریا خوشحال صاحب تاسو په دې کې ډیر تفتیش کړی دی د دو مرګ چې دی دا په پانسه شو کدی نه مخ کې وشته لک شان ته مونږ سره بسم الله الرحمن الرحیم یوسف جان صاحب ډیر مهرباني دا چې کله مونږ ته اطلاع شو نو چې مونږ لاړو نو دا سړی زړاندو په ونه کې چې دا په میډیا باندې ډیر زیات مشهور شوی ټول افسرانو په ګډه باندې ډیر فوکس وو زمونږ مشر صاحب مونږ سره لکه مونږ یو مشترکه کار کوي کو د اپریشن او د انویسټیګیشن ډیر مشترکه بدله چې خط طریقې سره یو بل سره هم شیر کوله دا یو ځکه وو چلې شو چې وو چلې شو بیا اغل تر دې راخې شوې دي او چې راخې شوې دي ونه کې دوړند شو نو چې دا ملزم ولر دي نه مونږ ته پوسو کو چې دا ولي د ویل چې دا ما دلته کې وښتو چې کله می وښتو ما غ خول هم اورې دي ځان سره هغه مکه خول هم نه دی ریکور شوی د چې کله بیا اورې دي نو بیا چلته جوړند نکړې نو ما دنه ته پوسو کو چې دا ولي جوړند کولو ال تر دې راخو سلام مل خو دې کو ما ته وې ما چې دلته به د کلیس پیوخري د سپو د وجه نه مې دلته نه یوړو هلته پټو ته نو هلته کې په پټو کې خو فصل ولاړو نو ما چې په دې فصل کې کېدم بیا بخکاري نه نو ما د دې وجه نه په ونه کې زړند کو چې خلک راشي او مطلب دې وی چونکې ما ملزم دونو خيارو چې د کوم دی هغه ثبوت هم مې ټاو کړې او بیا خو افسرانو موږ باندې ډېر زیات زور خاص کر ډي سپي سي په ډېره منډه ترله دې کې سو سي امید خان هم ډېره منډه والی خپل کوشش اجاز نبی سے پکی شورا لو غم پکی خپل ډیر کوشش کړو او چونکه کامیابی ظفر خان په نصیب کې و مطلب موږ دې ته تر رسیدو شو سے پکی دارالو د موږ سره مهنت کولون بس دا ارسه سم مخامخ دي او جی ډیر ډیر مننه اگر مننه وړه غوند کې دماغ لو بیا د ملزم سره خبره ترې کوو جی Asautia double action chemical brand power magic washing powder washing powder se ho aapka face zyada mulayam rang khile khile aur behtareen safedi Asautia double action washing powder chemical brand managing director Manzoor Hussain Al Hussain soap and chemical industry da chis nu to ratyarwa seban usrab ye umeed ho awad di sharam la tado وایم که څوک پوهیږي او څوک ظلم وکي او ظالم وي او مخامخ مظلوم هیڅونه کی او صرف اسمان ته وګوري نه که ظالم کې لږ دونه هم ایمان وي نه زیم د خفګان به مړ شي که سیا به دونه درته پته ولګي چې د مظلوم آه څه شی دی نو ظالم به په وخت تر متر مشي سیبا که چاته دا اندازه وشوه چې دا آه وم اسمان ته رسي نو زیم په دې خبره به بیا ظالم ظلم نه کوي دا یو آه وه یو اسمان تا کاتو چې دا سړی گیر شو او بیا پزما کبانه الله بیا اسباب هم پیدا کی پای بچا سنگه خیر دی جی ها دا سنگه دې مړ کدا کیسه لګه تم بیان کا کنه یارا یارا سر جی بس دا مون غب لګولیو او په غب کې بس دته خبر هو کله چې څنګه چلې دغه د جینې چا مونږ کله مو کله
او جا دا خبره وا او بس د دې سره لکه زما بس پیخي دماغو کارو نکلو چې دماغو می کارو نکلو د سره ما تماچرو وستو دی ما وشتو جی او جی بیا می بس تا غینه راخ کلو په کوم ځای دی وشتو دی خط سره جی کوم ځای کې ها جی په کوم ځای دی می وشتو دی خط سره خط سره جی خط سره دی ځای سره او جی دی ځای سره او جی ها نو جی بیا می راخ کلو بیا می چې راخ کلو اخوا ته بوټي ودالو چې اغه ته می صدر ورواچو او اغه کې می جوړن کلو جی د شپه ور روز وسټه مو د شپه جی ها او جی بیا بیا بس ستیا لاړم جی د تا راخ کې شو غوونه پوری سر جی راخ کې هم نه شو بس زور زور او جی د شپه د پکو پزان د پکړو وغه کنه سمدستی ډز دې اج بزان بيدو بس به ماډه شیو زمانه جی زه به خپل ځانی خخ پیمانم سر جی او جی زما دي خلکو ته خواست تا دي چې مهرباني وکې ته چا خون ته په اسانه مالې لکه ما چې غسته او جی خدای دې یار چاله پوي ورکی دا خون غسته ډیر غلط کار دی جی پتا باندې دا دو درې میاشتې څنګه تیرې شوې سر جی و سم زه غونډ را پم جی زه دا سیم چې لکه دا بوج سړی باندې غر پروتی جی زه دا ته بیس فرم جی د شپې خوب درځي یره جی څه خوبي دا ول بچ ما خوتن وځو ما بیغه بسار را پاتې دم دا درې مېش ملي سر جی ګنټه خوبي درې ګنټې خي وړه کې مې یاره یې سر جی اته سي یاره تیری سي سواستي د سواس مې جی دا ما څه کړی دي دا قتل دی ولې کړی دي بس دا غیره نور څه یاره نه وي دې تا په د باندې رو غوښتو ها جی دام دغه مرګ لري او جی تا تیار ځان سره تماچې خو یعنی تا اراده و چې دی بزو وجنه جی نه جی دا ات څنګه ته کی سر ده جی دښمندار چې تماچا ګرځي سر جی سم نه مخ بس د کلی ماحول دی بس اکثر سړی بار وبا سي ځان سره ات کړه د ته ولګي پقام مشرانو مور پلار ورسې تیری کیسه خبره سر جی ولا جی هر وخت هم دا کرې ریبل کوم پړه کې چې په دا غي بسا لته زه په ډیر په معنی سر جی خفو کوم مشه وکړ دی خخ په معنی ما اوس ته کیږي نه جو کوم کس کې دې ما پکړې و اوس دا چې کله دې په ډزو کو دې سونه وخت پس په حق ورسېده ير جی دا ټیم پراته نه پالو منو ها جی کله چې زړندو مړو او جی بس مړو او جی او کار روزګار پکلی کی سکے جی زه ساروی سادم تا وته ټلیفون کو مختول ته چراشا نه جی دسه میته نه غړې رنګ مو تو کو انده سبا زما کنه جی کو ورتا د ما سره ملوشه او بس بیا جمعات کې دي سره ناس و جی آلی تا ته ټلیفون کو نو راغې غاړې راغړې وي بس خپل شي کس غلطي ولتي شي وي تم را ته معافي کوم زم د کوم زتی را عالم بیا جی بیا غد ته پاتې شو به دي سره جمعات کې ناس و د سر بندیو کز شي ولل ها جی ته څه کار روزګار کې ز ټیلری کو ته خبر وي چیرې دی بیولی والله دا معلومات د نشته وي بچ بیا خبر شنو بیا بس درا درنګ کوی مرګر دې مړلې و دوی دونه خپو مو کلیږي کنه جی نو خبر شو چې دا چا وجلې بل اغه نه باندې خبر دی اوس خبر شو چې چا وجلې ها جی اوس خبر دونه والله کې په خبر لورم خبر شو ما بار شي څنګه لکو ډیر زبردست سره کوی ما سره او میاش دوی چې گپ شپ شو ها جی صحیح اوس چې خبر شي نو پلار وغیرہ سب وې وتا سرجینو سم نشو ویلې ورته دا پهونه کې چې اولاش سړې زوړن کې دا دوم نړه دل سوک در کیارا سرجی دا د ټیم غ جذبات سرجی ها جا دا څه قسم جذبات تیار چې سړې دوم مر قبي حرکت کوي و سرجی دا موږ هم نه پیو بس کار یو شي سړې ته چې سړې ویني په وینو سالو پروت یریږي نه چلا بار او چته او بیا له پهونه کې زوړن دې هر سړې یریږي سرجی ډیر ډیر مهرباني زما د خبرونه سر ترسي یاره به یو شان ختميږي چې دا پانسی شي یاره په دې خوره ختمه ده د دې پزړونو ستړي شو پنیو
او سیبا لګمو د جیل او بیا بهر دا چې یو ځل دنه شي پکار چې دې بار کې دینا چې دې په مرګ بهر راوته موږ ډیر واړو جی دا لګه زړه خبره ده په دې سنټر جیل کې بسار د مولا بانګ وخت سره پانسیو شو نو جلاد به موږ لیدل چې دا مخ په پټو کریسچنو یک دم به ودنګ لا بړو وی پلانکې لاړه بهر به صرف دوه درې کسان ولاړو مور پلار یا نږدې قریبي رشتہ دار لاش په د جیل د ډیوډې نه راووت سیبا موږ به قتل لر نه بوته ولاړو یو ډارسن به ولاړو خاموشه خاموشي بو لاش په پکې کې خولاړه دا عمل به تواتر سره په سنټر جیل کې کېده او موږ به کته تاسو یقینو کې دا زما ذاتی مشاهده ده چې دا ما پانسه پخپل قتل دي په هغه وختونو کې جی جرایم دوم رنو خلکو کې بیاره وا که خلکو به ټوپک تلاش کړنو وته به پته لګېده چې دغه شان دی یو ځنې تړلې شی به زمانم جوړیږي او بار بار ته مور پلار ولاړ تلل به سیوا چې پانسه ختم شوي نو یاره هم ختم شوي یاره پیدا کول ضروری دي چرته چې یاره ني نه بیا به دی وجنی هم بیا به لکه ټماټرو لکه د سبزی راکاږي بیا به زوړندی هم د سره دومره وخت شته دومره ډه مضبوط دی داړه ولې مضبوط دی ځکه چې سیبا یاره نشته نور تاسو ښه پوهېږئ چې دا یاره به آخر په دې خوره څنګه راځي داس یاره د خدای پاک عام کی چې د لاس اور پی داس یاره د خدای عام کی چې په داسې خلکو سره چلو شي چې زب بل وجنم نظام هم پانسی وي الله رزم ټول آیا او پرده وساتي الله تاسو ته هم عفو کی.